په روسیه کې د ځوانانو نړیوال کنفرانس کې د ګډون خبرتیا. د روسیې د تاتارستان په فدرالي ایالت کې د مسلمان هیوادونو ځوانانو لپاره نړیوال کنفرانس جوړ شوی. د یاد کنفرانس بشپړ معلومات د ګډون شرطونه یې همدا ډول د نوم لیکنې وروستۍ نیټه یې پوهنتون ویب پاڼه کې خپره شوي. د دې ویډیو په ډیټیل کې یې لینک کیکاږئ او ټول معلومات درسره پخپله ولولئ. زه په دې ویډیو کې ستاسې لپاره د همدې کنفرانس د نوملیکنې ویډیویي لارښود جوړوم. دا ویډیو په دقت سره وګورئ، په نوملیکنه ځان پوه کړئ او بیا ورته خپله نوملیکنه په خپل لاس ترسره کړئ. که تاسې په کوم ځای پوه نه شوئ او یا مو لا زیات معلومات په کار ول، موږ ته حتما کمنټ کې ولیکئ، موږ به تر ټولو ژر او ښه ځواب درکړو. راځئ دا نوملیکنه راسره وڅارئ.
خا داول د روسیې د تاتارستان په فدرالي ایالت کې د مسلمان هیوادونو د ځوانانو نړیوال کنفرانس ته د نوملیکنې ویډیوي لارښود پای کې مو پام د پوهنتون چینل ته راړو. پوهنتون د خبراوی، پوهاوی او تشویقونې خیریه بنسټ دی چې موخه یې هیوادوال له ګټو خبرول دي. زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ، ویډیو مو در سره شریک کړئ او همدا ډول زموږ معلومات در سره د میسنجر للارې نور ملګرو ته ورورسوئ. نور نو تاسو ته ښه چانس غواړم. الله مو مل شه.